بن شاخ عنيقة. أعوذ بالله من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا مونغا سچا بيستاري مسكوري ما دا مونغا دونا دي مدي تيم بيستو دا مونغا برونا دي بيو سيب ناسل بيبوت سيب مونغا برونا دا يو ميدين كي يو عدر راكري وچو بيتا سبا سفتي سرا دا افلايت با دا كم مغير نمبر بريد دي ايك ون ويلين كي دا چاچ هلمت نيا چو دي كي بطور دارا ويو كي دي كي مونغا دي سرقلي دي بابو سرقل كي مونغا اخبالي دا كمان دي كده دا جا كيري كي مونغا اخبالي دا كمان دي كده رسال بوكي دي مقوالا داني مخي دا د موږ یو هفته مهم دی فلایټ باندې سولې دي موټر سایکل دا موږ چالانو او بندوي چې چا هیلمټ نه جوړي او دا ون ویلینګ او کم سي دا هم مکمل بندو دی والدین دا غوړي دي اسلام مخ کې بزو ګورو با ستانو بچي سره راشم جی لکم دی اوسې دم کې جوهرابا نمبر ولې نشه موټر سایکل باندې نمبر ګور دی راکړې نه دي ساسره ریکاستي سمالیشته ضرور پلو ته ولې موټر سایکل بیا راکاږي ما دې تکا غزونه جمع کول د دې لپاره زرا غلي شناختی کارت نشه موٹر دبن شاخان تر سو پورے صبح تا چالان نو بل سارا سے ولارے بارون من تقریبا بند سنگ ڈی بیو سے کو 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 بنا کو لے مجھ سے اگے لپس من تقریبا 130 گاڑی ما بارون من گاڑی بند تے یا بیا گئی لے نے سو کوئی لپس چالان نو ور گئی او دل تا مستقیم دے بجے نہ کبن دی کم از کم 50 60 منٹ تا مسارا سے اگ کے دے سر پورے ڈسٹرکٹ کی جوڑا او دا بہو ہفتہ مہم انشاءاللہ او میڈیا برز ذریعہ بعد ڈیو سے چکم پڑھو لے دے تم لے راکڑی تاس تا میڈیا بجریا بنی اور ریکویسٹ کول کوڑم چے والدین تا چکم سن چکم کم سن دی ماشو بلا دی دا دی ماغ لانے دے دی دا موٹر سیکل مار ور کرے او بل ویل ویلنگ چتا سو گرے چدا کور کے دے دا موٹر سیکل مار او ہیلمٹ اچ میرا بھائی جی سن پور بوس کا نوٹ چ سمرا ہائے چلا نو چلا نو دی ستانم سره دی خورا شو دی دی خورا زما شو سو کو شکی دو سکار کے نمبر پلیٹ کوئی نہیں سی نو دے ہاؤ کن دی واجی دا سہی رستہ سن نو دے مجلا دا دے لے ورا دی نمبر پہ چلا دی خورا دے ملک سیب سو وایدا جمیل شاہ خان ڈی پی او سے پکار کے چرا ہوتی بسم اللہ الرحمن الرحیم شین شاہ وایدا کو بزم دے ورو پے درا ڈی پی او سے راغ دے جمیل شاہ خان امتیاز خان دا یو مهم شروع کرے تھوڑی رکھو خبر ہے شین شاہ بھائی زم دا کشران دی واڑی دی ٹول لا روان دی بغیر الٹا موٹر سائیکل سا نمبر پلیٹ نشتا نشکو والا واڑی دی یار یو خکار دے تے دی خلکو تو ما پین کو ما کہ باقی دے الٹ ور گئی او ما شما ولا موٹر سائیکل ما ور گئی دا ټول ما شما دی السلام علیکم کوئی چتا کار ما کوئی دا ما شما دی جی اس دی اسان تاسو ګورې جی دا کاکا جوړ پته ناس دی دا ډیر ما شوم دی بل نمبر پلیټ ته تاسو ګورې جی دا کوم چانه به موږ دی لا نه نو مشرا دا وستا دا چلولې مو دا به ځان به وګورې مو کاکا ولا کاکا مشرا نو ګور کاکا چې ضرورت دی خو کې نه دا به خو کې ځان کاکا سالم سره نسیم نسیم دار سره نام یې پی دار وړو کې بچنګې ده ګل غونډه ماشوم دی ته ما دې ته موټر سایکل ورکړې دي نو خدای نه خاصه کو سوشل ریس مور بیا سو بل بل هلمټ دنه یا چولې نمبر پلیټ پدې نشته هلمټ دی لاو جیر باش دا بیا به خیر دې دا سټا نو چې خوب شي بیا به خیر نو بیا ودا سندرا پردا سې کوي نه نه جلال ولا نه کې چې سره دي ها جلال ونه دې وړاندې شاہ بھائی داز یو وقت زموں گا مہم میڈیا بجری ہم تے ریکویسٹ کول واڑم جے کہ من سر تاول میرا بھائی سر تھینک گور نورم گور کنا دا تیز رفتار والا
نن موٹر سائیکل ہو گئے سبا وسو کی سبا نو بلو دا یو د بیا کالی شی شی یا چې دې رفتار شو یا ور سپیډ شو سی برورو من انشاء الله کچا تور شی لا ګول یا وستانی لرکی ګول لری دی یا دی یوسف سخت دی ګم دا دا کړه برو میټینګ کی چې دا کالی شی شی دا مکمل لرګی دی ګوا بریک ڈاؤن کوي انشاء الله دانم سره دغه دی پیدګاری را لمبر پلیټ نشته ولی لمبر په سر کې شاته لګی دی دغه دی سی له کنده او کوم دغه دی سی له کمپیوټر رایس پکاره کمپیوټر رایس اورېسته ها بس خو یو کچارو په راوړو په کاسته باندې راغلم پور نه راوړم جرمانه او منی قانون منی گزاره مو په نړۍ گزاره به جرمانه کې کوي جرمانه نه بده چالان دی سونه چالان دی امر باندې ها ولا ور نوم نه سره نوم دے سرے ہاں ہم نوم دے سرے ہاں نو موٹر سائیکل بیا تا سندر او کچھ دیتے دیشتے دی خورا چھ دی خورا کپو سر دی خورا چھ بچی سر گلر کال تو درگا دی خورا دا دی مانا کا دی یوم نبی دا بچے ولے نمبر پلے سٹال نمبر پلے سے جاتا کب سرکاری دے تری دا کم دے ری دا دا گڑا انجینئر ہے سر نمبر پلے کال تو درگا کال تو درگا ہاں سب پنچیٹ کے پنچیٹ سر سر سکار کے موبائل بچے دا نمبر پلیٹ دی نشتا ٹھیک ہو جی جاگے ٹھیک ہو انشاء اللہ یہ ہفتہ سب نن د ڈی پی او سے خصوصی ہدایات باندې تاسو به موږ سے خصوصی ہدایات باندې نن پہله یو حکار نامو ک نو ڈی پی را غوډر زبردست کار نامه نه خلک به برشیت کوي جمیل شاه خان له خصوصی ټاکس ورکو چې پروت باندې ودرېګا کم اے رے لمبر پلے د موټر سائیکل نی لمټی نی ایله جرمانه ورکو سبب د تور شو خلاف او د ون ویل خلاف به اون دی اپریشن چالو سری سوي دي نو وجي هلمټ نو ته پسر کو هلمټ پتا جي او نمبر پليټ سي دي راخه دي وکي کوي صحیح کار اچ نه کوي تیل صحیح کار کوي خوش دا دا زمينه پر دي هلمټ ته دا سيف دي زم دي بار کا ٹھیک سي جو خبر هم چا وی دی فرادی دی بګی نمبر پلیټ شو ایز پټی دی ایز پټی دی کی چاله ورکو سبانه به بلو ته ورکو Thank you.